زما نوم حسن الوهاب دے زما تعلق تے نیوی کلی سرا دے چونکہ ددی جوڑول والا جگم نے نام اللہ خان تورو دے دی ددی نمخ کے دا گرین مینشن شو یا الحمرا شادی حال شو دی چې دا کم جوړ کړی نو الحمدللہ دا ډیر په خپل انداز کې په ښه طریقے سره جوړ کړی دی په دغه وجه باندې زمنګ هم دا کوشش شو چې رمنګ دلته کې راشو دلته کې خپل انویسټمنٹ وکړو نو زمنګ انویسټمنٹ هم صحیح چې کوم خلکو ته دی وعده کړی دی او دی وسره خبره کړې ده چې رمنګ به تاسو له دا شی نه درکو نو په دې کې دی وخت کارونه شروع دي د دې معلومات ما دی ځکه چې دلته کې دی لسه ټیلونه میلونه راغلي وو هغه ټیلونه هم دی واپس کړل چې د دې دغه ټیک نه دی او نورې واپس ته هغې په بدل کې نور روړل پارک انتظام په دې ځای کې ډېر مزیدار د پارک انتظام دی ډېر ښکلی پارک دی په دې کې جومات شته دی ډېر ښکلی طریقې سره به دی انشاءالله هغه جومات جوړوي نو الحمدلله په دا په هر فیسلټیز په دې کې به انشاءالله پوره وي نو زما خو ټولو ته دا درخواست دی چې څومره ملګري د پلاټ اغشتو خواهشمند دي او د اوسېدو لپاره نو دا د اوسېدو لپاره ښه ځای دی او دا د اوسېدو لپاره قابل قبول ځای دی تاسو څومره چې دي او بیا خصوصا زمونږ د انګلینډ چې کوم ملګري دي هغې ته زه دا سپیشل دا وایم چې تاسو مهرباني وکړئ تاسو په دې ځای کې یو پلاټ واخلئ ستاسو لپاره ستاسو بچو د مستقبل لپاره باندې دا ډېر زیات کوي.